السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستړي مسئ. راځو د خیر سره نن په ایکسل کې کالکولیټ years, month, day, minute, second between two date. یعنی مثلا نن په ایکسل کې دا درښیم چې مثلا د یوه تاریخه څخه بیا در بل تاریخه پورې، یعنی د 2013 څخه د 2021 پورې څو کاله کېږي تېر شوي دي، څو میاشتې، څو ورځې، څو ګانټې، څو منټه او څو سکنډه. نن د دې پر برابر باندې بیان درته کوم. نو راځو د خیره سره رابسو. دلته به years ورکو. په years کې به فارمولا ورکو dated if فارمولا به ورکو چې مثلا د سټارټینګ ډیټه څخه کاما بیا تر دغه اینډ ایټه پورې کاما انوایټډ کاما. دلته به وایي ولیکو چې مثلا years یعنی کلونه ماته راوښوه د دې دوه مابینځ کې 8 کاله کېږي. او دغه رقم dated if بریکټ شروع بیا به راسو دلته ورته ولیکو چې د سټارټینګ ډیټه څخه کاما بیا در اینډینګ ډیټه پورې کاما. دلته بیا موږ ته منت معنا منت یعنی میاشتې راوښوه کلوز یعنی سل میاشتې کېږي. او دغه رقم دلته به بیا ورته ولیکو dated بریکټ شروع د سټارټینګ ډیټه څخه ونیسه کاما بیا تر اینډینګ ډیټه پورې کاما انوایټډ کاما. دلته به ډي ولیکو یعنی ډیز ورځ بریکټ کلوز انټر به کو. ګوره میاشت کال خو راوښوي، میاشتې هم راوښولې، ورځې هم راوښوله. اوس د ګانټو دپاره دلته به بیا ډیټډ اف نه استعمالو. دلته یو ډیر مهم فارمولا ده، هغه لکه از اکویل ټو کنورټ. دلته به کنورټ ګوره کنورټ ډایرکټ دی تا ته راوړي، پټې بټن سره به راپورته کړي. دلته به د کنورټ فارمولا ورکو. مثلا زه غواړم چې د ورځې یعنی د دې ورځو ګانټې معلومې کړم، کاما به ولیکئ و څنګ ته به دا بوکس اوپن سي. دلته به راسو یعنی داسې لاندې به راشواسو رابسو دلته پر ډیز باندې به یعنی د ورځې ګانټې یعنی زه د دې ورځو ګانټې غواړم، پر د ټیپ په بټن سره به یې راپورته کړئ. بیا به کاما ووایي چې کاما مې وویله یعنی د ورځې دلته به ورکو چې ګانټې اورز، یعنی زه غواړم چې د ورځې اورز ماته راپورته کړي. پټې بټن سره باندې به پورته کړو. اوس به بریکټ کلوز کړو انټر به کړو. دلته موږ تاسو ته ګانټې راښکاره کوي یعنی 22,152 ګانټې کېږي. اوس راځو د خیر سره بیا از اکویل ټو دلته به بیا کنورټ رابسو. دلته به بیا د ګانټو پر خانه باندې به بیا دغه ولیکو، ځکه اوس منټونه راباسو. کاما به ولګو، بوکس به اوپن سي. دلته به راسو اورز ته وینې یعنی د ګانټو منټونه غواړم. بیا به راسو منټ ته کاما به ولګو، بیا به راسو چېشته منټ ته راسو یعنی زه منټونه غواړم. بیا پټې بټن سره به راپورته کړو فارمولا، بریکټ به کلوز کړو انټر به کړو. دلته به موږ تاسو ته منټونه ښکاره کړي. او دغه رقم بیا از اکویل ټو کنورټ پټې بټن سره به فارمولا راپورته کړو. دلته به بیا پر منټ باندې کلیک وکړو یعنی د منټو سیکنډ زه غواړم چې په یوه منټ کې څو سیکنډ دي هغه راپورته کړه. رابسو کاما به ولګوو او داسې به راښکته سو. رابسو دلته به منټ ته راسو. ګوره دا منټ ټې بټن سره به راپورته کړو، په ټې بټن سره راپورته کړه. کاما به ولګوو. دلته به راسو پر سیکنډ باندې به کلیک وکړو یعنی زه غواړم سیکنډونه ماته راسته شو کړي. بریکټ به اوس کلوز کړو، په ټې بټن سره مې سیکنډ راپورته کړئ، بریکټ به کلوز کړو انټر به کړو. اوس به موږ تاسو ته دلته سیکنډ شو کړي. څو سیکنډه کېږي یعنی 433 لکه 42,200
اوس که چیرې مثلا موږ دلته ییرز زه ورچینجوم ګوره فارموله خو پر اپلای ده پر ټولو باندې صرف زه دلته غواړم چې 2013 دی زه دا 2015 کړم 2015 کې څنګه مې انټر کې ګوره ډایرکټ ماته کلونه هم راشي میاشتې هم راشي ورځې هم راشي ګانټې هم راشي منټ هم راشي او سیکنډ هم راشي ګوره دا فارموله موږ تاسو په مختلف ځایو کې استعمالولی سو هغه لکه مثلا یو د دوا تاریخ وي زه غواړم چې مثلا 3 کاله د دوا تیر سوي یعنی 3 کاله وخت یې ورکړی وي دا څه وخت ختمیږي مثال څو ورځې ورته پاته دي څو وخت ورته پاته څو ګنټې څو منټه هغه ته دلته په دا فارموله کې شو کولی شي ځان ته معلومات حاصلولی شي نو دا وګران کتونکو د نن د ورځې سبق خدای دې وکړي چې تاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي که چیرې تاسو نوي یاست پر چینل د سره سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او کمنټ لازمي